بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من په اکسل کې کار شروع کړی او په اکسل کې به موږ په انسرټ مینیو کې لائن کالم لائن پای بار دا موږ ټوټلې دي جگنې پورې ښه په ډیټیل باندې ویلي. اوس زموږ سره چې کوم ټاپک دی هغه دی زموږ سره هایپر لینک. یاره په اکسل کې به تا په هایپر لینک څنګه اٹیچ کړو کار به کې څنګه لکه اوس مثلا دې جگنې کې ما اور کو چیرې ما سره ویب سایټ دی د ویب سایټ نه علاوه بل دی ما سره فایل فایل نه علاوه بل زما سره ڈاکومنٹس دی مختلف قسم کی نمونہ تو اور کور شی دا بز الگ آٹ کم چن ماسرا دا سائز لکشی شی شی غرا سرا غرشی ان سرک تا بلا شی دی جگن کی دا سائز غٹ کئی بیا را شی بدی جگن باندھا کلک ہو گئی چکل تا سو کلک ہو کون بیا بلا شی ان سرک تو ان سرک کے بدی جگن کلی کلی شی ہائی پر لنک بدی باندھ سنگ تا سو کلک ہو گئی نو تا سو بدا ڈائلاگ باکس روڑی بدی جگن باندھا کلک ہو کے دلتا بتا سور کی شی www.gmail.com دا تاسو چې شي کوي دا ایډ کې چې کله تاسو ایډ کو نو ګور بده جگني کې خیرو کې زموږ سره شي شو دا ایډ کې بیا راشي دا په دې کې نو چې په او په دې هاي پر لینک باندې کوم څه دې نه راځي چې په دې بیا راشي دا باکس په کولا چې دې نه کوي چې شي راځي دا دې دا کا دا تاسو کې کوي دا تاسو سره بل یو کم جگہ کی موجود ہے کم جگہ میں کمپائل موجود دے پاگ مانا مسلمان علاوہ ماحول چیئر سر بل چشے دے د اکنامکس لیکچرز دی او دا اوکے کا ګور بل د سفو د دا نه علاوه ډاکومنټس رائټ کلک پر رائټ کلک بیا هایپر لینک او په هایپر لینک کې بیا چې سره ډاکومنټس په کم ځګنی کې موجود دي لکه مثلا زموږ چې ما سره ډاکومنټس چې دي نه ما سره په دې زیا اس اس سی پیپر کې را سره موجود دي باندې کلک وکړي بیا موږ چې ما سره دا تھرد پیپر دی دا اوکے کوي ناغه شې شول تا لاړې دا زموږ سره چی شي شو دا زموږ سره هغه هایپر لینک کې شو د دې فنکشن څه دی د دې کارت دی د دې کارت زموږ سره دا دی اوس ما سره نت چې دی هغه ما سره ډیسکنیکټ دی دا تعلق ساتي د نت سره اوس چې زه څنګه راشم او په دې ځګنی کې په دې هایپر لینکس باندې دا ریک خلو کې کلیک ان هول ټو سلیکټ دیس سیل چې څنګه په دې باندې کلیک کوم اٹومیټیکلی به د دې ځګنی دا چرته لاړ شي دا باندې نت لاړ شي جیمیل نو ماته چی شي اوپن شي اوس په دې ځګنی کې تاسو خیال کوئ ماته کم یو اپشن راکو چې ان ایبل ټو اوپن ایچ ٹی ٹی پی ڈبلیو ڈبلیو ڈاٹ جی میل ڈاٹ کام کین ناٹ لوکیٹ دا انٹرنیٹ سرور آر پراکسی سرور یعنی زما سره نیٹ نشته نو ځکه هلته زیتا نه دي اوس کو چرته زما سره نیٹ موجود نه دا ډایرکټ چې شي کېدو هلته تو نیٹ را سره نه دی موجود نو لحاظ دا هلته نشي تللی او دا نه علاوه بل ته ویش یاره زما سره چې کوم فایل دی اوس په دې چې زه کله کلیک کوم دا اٹومیټیکلی به دا چرته ځي فوټوشاپ کې لیکچر ته او په لیکچر کې به چرته ځي ایکسل ته ځي ګوره اوس خیالو کې ما چې څنګه کلیک وکړو دا زما سره څه شی دي د ایکسل هغه لیکچر دي اٹومیټیکلی هلته څه شی شنو لاړې اوس ګوره ما په دې کې د اکنامکس لیکچر ایډ کلی دي نو ما لوکیشن ورکلې دی هایپر لینک کلی مې په دې چې زه څنګه کلیک وکړم دا به د اکنامکس لیکچر ته لاړ شي ګوره دا زما سره څه شو د اکنامکس لیکچر شولې دغه نه علاوه په دې ځای کې ما ورکلې چې ډاکومنټس او ډاکومنټ کې ما ورکلې چې یا اس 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 ډبر پیپر تړ په دې چې څنګه کلیک وکړم نو ګوره ما غو د تړ پیپر ورکلې اٹومیټیکلی هغه څه شولې ته هغه تړ پیپر تل ترالې دې ځای نه هغه په اسانتیا سره څه شي کولای شي اوپن کولای شي نو ګوره دا زمونږ سره څه شي شو دا زمونږ سره د هایپر لینک هغه خصوصیات شو چې یاره ته په ایکسل کې هایپر لینک ته ایډ کې څنګه او بیا به د هایپر لینک فنکشن څه یعنی چې څنګه ته هایپر لینک ایډ کې نو د دې خصوصیت بدای چې ایزیلی ایکسس دا کوي
يعني با اسانتي اثر لك بدي زين كي تو بل يو نمبر كي تو تقول كي شير دلتا زو كم شير ما سر فوتو دي بي راش دلتا كليك وك بدي كي راش هايبر لينك تا با هايبر لينك دلتا تاويل شير ما سر بود ستاب كي ندي دا سي سر سر بود ستاب بان موجود ندي بدي اف فولدر كي راسر دي با اف فولدر كي ما ويل شير ما سر دا شرط دي دا زما سر بو سوري اف فولدر ن اي فولدر بزور كما په ای فولډر کې ما ویل چې په ای ډیټا کې زما سب دیوانه ډبل کلیک وکړي بیا دغه نه علاوه ما ویل چې دا زما سره په فوټوس کې دی او دا چې شي کوي اوکې کوي نو زګوره زما سره چې زه څنګه فوټوس ته زم نو ګوره دلته خیال کوي لاول به دا کولاوم بیا به راشم په دې باندې ډبل کلیک کوم بیا به په دې باندې کلیک کوم د دې نه رسو بیا راځم په دې فوټو باندې به کلیک کوم نو ماته به دا تصویر چې شي کوي دا به راته اوپن کیږي خو کوس چرته ما په دې ځای کې هم دغه تصویر ایډ کړو د هایپر لینک په ذریعه باندې ما هغه تصویرانو اگر لنک میں ورک ہو ادام کلک کو پتی چیز سنگا کلک ہو کم دا آٹومیٹکلی تصویر آنتا لاش خیر تک ہوئی بور سے چلو شو د یو کلک سرا سرا آگا سے چلو شو آگا زیت زان ور سو چی کم پات دے لا منگا ورک لے نو دا زمان سرا شش شو آگا دا ہائپر لنک خصوصیات شو دا نانا نئی ورازی دا پار با دا کار کافی انشاءاللہ پو نیکس کلاس کے با بیا ٹیکس باکس ہیڈر پوٹر ون آرٹ سگنیچر دا بخبر ڈیٹیل باندھو نانا نئی ورازی دا پار با دا کار کافی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ